بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ د انم مختلف پروګرامینګ اگزامپل وکتل. دا لاست اگزامپل دی چې مونږ په دغه کې د انیومریټډ ډیټا ټایپ مونږ یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ د ریزلټ په نامه باندې کریټ کوو چې په کې مونږ سره دوه سټیټس کېدی شي، دوه ریزلټ کېدی شي چې یو سټوډنټ یا فیل کېدی شي یا پاس کېدی شي. ښه ملګري چې مونږ په کوم پلیټ فارم باندې ګوري، کاینډلی تاسو راشئ دلته مونږ سره چې کوم دا د مونږ یوټیوب چینل دی، کاینډلی دا انفوټیک وید عبدل ناصر افریدي دا سرچ کړئ، دا چینل تاسو سبسکرایب کړئ او بیل آیکن پریس کړئ چې تاسو له نوټیفیکیشن راځي. داسې تاسو په ټیک ټاک باندې پروفیسر عبدل ناصر افریدي په دا نامه باندې اکاونټ سرچ کړئ، تاسو ته به ډیر کافي کنټینټ میلاو شي. په دغه باندې مختلف قسم ویډیو میټیریل بیرته میلاو شي. په دغه کې تاسو کتای شو چې مونږ مختلف قسم چې کوم لیکچرز دي، دا لیکچر درته اپلوډډ دي، ریګولرلی اپلوډ کیږي، نو دغه نه تاسو زده کړه کړای شو. کاینډلی دا تاسو ریګولرلی ګورئ، په دغه باندې خپل کمنټس دا مونږ سره شریکوئ، تاسو مونږ فالو کړئ او ریګولر کمنټس کوئ، نو هوپفولي چې تاسو ته به ډېر ښه کنټینټ او میټیریل د دغه ځای نه میلاو شي. که مونږ راسو او په خپل ټاپک له مونږ د یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ دلته څه وکړلو، یو میپ کریټ کړلو. دا میپ مونږ یوز کولی شو لاندې په خپل مین پروګرامینګ اگزامپل کې. دلته مونږ د انټیجر ټایپ یو ویریبل واخیستو، هغه مونږ څه ورکړو، مارکس ورکړلو. په دغه ځای کې مونږ سره انټر مارکس، نو دا کې به څه وشي، په دغه کې به تاسو سره مارکس انټر شي. بیا مونږ څه وکړو، دلته د ریزلټ ټایپ ویریبل مونږ ډیکلریشن وکړلو، دلته مونږ ډیکلریشن وکړلو. اوس دا ډیکلریشن مونږ د څه شي وکړلو، د ریزلټ ټایپ ویریبل هم وکړو. دا ویریبل یې مونږ سره څه دی، دا چې کوم آر دی دا مونږ سره یوزر ډیفاین دی، مطلب دا ریزلټ یې مونږ سره یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ دی. نو د یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ د ریزلټ یې مونږ سره یو ویریبل دی چې مونږ کریټ کړلو د آر په نامه باندې. بیا چې دا کوم مارکس مونږ انټر کړي دي، نو دا به مونږ دلته څه وکړو، په کنډیشنل سټیټمنټ کې دننه که دا مارکس مونږ سره ګریټر یا ایکول وي د څه شي نه، د 40 نه، مطلب که یو سټوډنټ 40 مارکس یا ګریټر اخیستی وو، نو دا آر چې کوم ویریبل دی دغه ته اساین کا پاس، او که مطلب دغه نه کم وو نو دا به څه وي، دا به مونږ سره فیل وي. بیا لاندې مونږ بیا کنډیشنل سټیټمنټ دی چې که په آر کې مونږ سره ویلیو څه وي، دا برابر وي د پاس، نو دا سټوډنټ پاس دی ورنه دا سټوډنټ فیل دی. مونږ ګوره دوه کنډیشنل سټیټمنټ استعمال کړي، یو هم د څه شي دپاره، د آر د ویلیو د انیشلایز کېدو دپاره، مطلب دا چې مونږ کنډیشنلی د آر ویلیو انیشلایز کوو. بیا مونږ څه شی کړی د کنډیشنل انیشلایزیشن چې کومه د آر ویلیو د هغه په بیس باندې مونږ ټیسټ کړله چې که دا آر کې ویلیو مونږ سره پاس وي، نو دا سټوډنټ به پاس وي ورنه دا به فیل وي. زه به راشم د پروګرام به کمپایل کم، کمپایل مه کړو، څه ایرر پکې نشته دی. د دغه نه بعد به زه څه وکړم، دا به زه رن کړم. چې رن مه کړلو نو دلته ما ورته چې مارکس انټر کړه، فار ایگزامپل ما 45 انټر کړل، انټر مه کړلو نو تاسو کتای شو د سټوډنټ سټیټس یې مونږ سره څه شولو، دا مونږ سره پاس شولو. همدا سیم پروګرام زه ریرن کوم، دلته ما څه وکړو، ما 39 مارکس انټر کړل، تاسو کتای شو مونږ سره د سټوډنټ سټیټس څه شولو، دا فیل شولو. نو د پاس او د فیل چې کومې مونږ سره د ریزلټ ټایپ ویریبل د یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ د مارکس په بیس باندې مونږ کیټګرایز کړه چې کوم سټوډنټ پاس دی کوم سټوډنټ یې مونږ سره فیل دی. نو هوپفولي چې په دغه پروګرامینګ اگزامپل باندې به تاسو ته د ریزلټ چې کوم مونږ یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ د انیومریټډ ډیټا ټایپ ولا جوړ کړلو، د انیومریټډ ټایپ ولا جوړ کړلو، د دغه یوز به تاسو کتلی چې مونږ یې په کوم ځای کې څرنګه استعمالولی شو. نارملي مونږ سره د پاس او د فیل په نامه باندې داسې څه ډیټا ټایپ یا مونږ سره داسې قسمه ویلیو بلټین نشته دی، نو چې نشته نو مونږ څه وکړلو، دا مونږ په یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ باندې ایکسپلین کړلو، ډیفاین کړلو. نور به انشاءالله مونږ په نیکسټ کلاس کې په یو نوي ټاپک سره کنټینیو کوو د یونین نه. او انشاءالله که په دغه کې تاسو ته څه کوم قسمه کوېسچن وي نو تاسو په کمنټس کې مونږ نه پوښتنه کړئ شئ، مونږ به انشاءالله تاسو له د دغه جواب ورکوو. جزاک الله خیر.